کله اگرور او دا اوګی تحصیل دی او د مانسیرې ذله ده. تاسو یقین وکئ چې دلته خلک همغسې هغه پخوانی د زمینداري انداز چې و هغه هم پخوانی دی، د حجرې جومات انداز هم پخوانی دی، او د خلکو د لباس رنګ همغسې دی څنګه چې د سوچه پښتنو وي. نو د دې سوچه پښتنو سره خبرې اترې کوو، د هغوی د ژوند نه ځان خبرو، د هغوی د کلي نه ځان خبرو. نو اول به لاړ شو د محترم ظفر علي صاحب خواله چې هغوی موږ ته د کلي په باره کې بنیادي معلومات راکړي. زمون دې کلی نوم بیلیاں دې اصل کې په کاغذونو کې لیکل کېږي بیلیاں، او بیلیاں چې دا دې بیلا جمع ده، او پښتو کې بیلا موږ هغه ته وایو چې هغه زرخیز دي. نو زرخیز زیونه دې کې ډېر دي، بلکې چانه پټه پنا نه ده، دا لاندې په کته چې دی کوم ون تاسو ته ښکاري په کوم کې چې موږ شولې کړو، دا داسې یو ټوکړه ده چې په دې باندې چې دی زموږ مشرانو جنګونه کړي دي، د دې د حفاظت لپاره خپلې وینې پرې کړي دي. او دا کلی ټو نه مخکې دا قطر غازی کوټ میرا ورته وي، دا هلته کې آباد و، خو هلته کې چې دی کله نوابای تنول نواب چې دی د هغه سالی اوسونه به راتله، اچانک به حمله کوله، نو دوی دفاع به خپل نه شوه کولی. نو د هغې وجه نه دا کلی مشرانو راوړو دلته پنا ته چې را وو اوسونه لرې نه موږ ته ښکاري، ولې موجوده چې کوم میډیا ده یا چې دی رسم رسایل درای دي هغې وخت کې دا نه وي. نو هغه د کلي حفاظت د وجه نه زموږ مشرانو چې دی دا کلی دې ځله راوستو. دا زموږ کلی بیلی چې دي دا د دې سیمې ټولو نه لوی کلی دی، او دې کې دا واحد کلی دی په دې علاقه کې چې پای کې یو قوم صرف پاتې کېږي سواتی. دې کې موږ سره شریک بل څوک قوم چې دی هغه نشته. د دې وجه نه موږ ټول یو بل سره ګنډلی شوي ومایو، زموږ ښه عزیزولي ده، ورورولي ده، موږ د یو بل په غم او په خاطر کې چې دی ولاړ یو. یو بل نه په څه خبره کې عمر سکیږو نه. بیا دا کلی چې دی دا ډېر اوږد دی، په چمونو یو سر نه بل سر کې یو کې ودرېږي، بلې نه ښکارېږي، بل کې ودرېږي بل ښکارېږي، شمال نه جنوب غاړه نه ښکارېږي، مشرق نه مغرب غاړه نه ښکارېږي. زما یو نرم دې سره ما څه وخت جوړ کړیو چې نن مای نن بللې چې وګورې دا کلی، دا کلی دی واقعیا د تور غر په ویښ کې خوړې دی په مخ کې. دا یو اوږد نه ما څه وخت ویلې و. نو د دې نه به تاسو اندازه ولګوئ چې دا کلی زموږ په دې اګرور او تحصیل یوګای کې ټولو نه اوچت نوم لري، لیکن بنیادي سہولتونه دلته نشته. دا زموږ یو ارمان دی چې زموږ په ژوند کې دلته چېرته هاي سکول جوړ شي، دلته چېرته چې دینو جنکو هاي سکول جوړ شي، دلته چېرته زموږ چې دینو میٹرنیٹی ہوم یا بچا زچا سنٹر جوړ شي، د هغې سیتونه موږ ته ډېر تکلیف دی. ډېره مننه ظفر علي صاحب ستاسو ډېره مهرباني. ګرانو کتونکو، وړاندې ځو او مونږه په دې سیمه کې، یعنی د اوګۍ سیمه ده، په دې کې مونږ ناست یو. څنګه چې د بیلو کلی ستاینه او د بیلو کلی پیژنګلی زمونږ سره محترم وکړه، اوس ځو د دې سیمې یو شاعر اورو، او هغه دی ښاغلی سحر تورغر. بسین صاحب دا غزل مطلع راځي. بیا مې زور شو په زړه غم لیونی کېږم، بیا می زور شو په زړه غم لیونی کېږم، او د حالاتو دې ستم لیونی کېږم. او څه بې غمه بې غمي ده تپوس نشته، څه بې غمه بې غمي ده تپوس نشته، او زه مې خپل احساس ته مرم لیونی کېږم. څه بې غمه بې غمي ده تپوس نشته، زه مې خپل احساس ته مرم لیونی کېږم. او پام می بلخوا وی د خار په هنګامو کې، پام می بلخوا وی د خار په هنګامو کې، زه چې راشم ستا په چم لیونی کېږم. او زړه می وای نه را درومي بی واده دی، زړه می وای نه را درومي بی واده دی، یار بیا ستوري شمارم لیونی کېږم. هر موسم سغم غلط غوندې تیر شي، خو چې ګل سپړي شړشم لیونی کېږم. دا مقصد دی. دا سحره سیوه حادثه نه ده، دا سحره سیوه حادثه نه ده، زه د ژوند په هر قدم لیونی کېږم. مجنونات مشهور کمم پاکلی پکلی، خبر اوس زمون کېږي لیلا کلی پکلی. شړشم در تنوستی ککرای خوری وری، شرشم درته نوستې ککرۍ خورې ورې، غانټول درته نیولې دي چاچۍ خورې ورې، او سایه چرته کې نشته د دیوال، درشمه څنګ
سایه چرته کې نشته د دیوال درشمه سنگ په چم کې رڼاګانې د سپوږمۍ خورې ورې وړاندې ځو او وړاندې زموږ سره ښاغلی عرفان شعور اډوکیټ ناست دی نو ځئ چې د هغې نه یو نظم واورو یو کتاب وایم خپل د کلي په باره کې بیا یو مختصر نظم دی زمنګ ولولې او همتونه لا ژوندي دي زمنګ ولولې او همتونه لا ژوندي دي منګ بیلیوال یو زمنګ زړونه لا ژوندي دي او پت که د غیرت مقام وي منګ د چاروستی نه یو پت که د غیرت مقام وي منګ د چاروستی نه یو او هر خواته زمنګ د مشرانو صفاتونه لا ژوندي دي پت که د غیرت مقام وي منګ د چاروستی نه یو او هر خواته زمنګ د مشرانو صفاتونه لا ژوندي دي او منګه بیلیوال یو زمنګ زړونه لا ژوندي دي یو نظم به ویم جی زه چې په ځمکه ګرځم زه چې اسمان ته ګورم زه چې په ځمکه ګرځم زه چې اسمان ته ګورم زه چې په غر ولاړ یم زه چې انسان ته ګورم بس ستا جلوې دي پکې ستا معجزې دي پکې ته په هر سیز قادر یې ستا فیصلې دي پکې او څوک د ګدا نشا کړي کله شاهان ګدا کړي د چا خندا جړا کړي او د چا جړا خندا کړي او کله باران کله سیلۍ راولي اباسین صاحب کله باران کله سیلۍ راولي کله طوفان کله ګلۍ راولي څوک د غر پاسه غر کې او چاله کشتۍ راولي نو ته په هستي کې زما ته په مستي کې زما په خوشحالۍ کې زما په تنګدستي کې زما زړه مې دا وای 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 چې ته یې ته یې پروردګاره ته یې پروردګاره ته یې کلی هر یو ښایسته وي خو چې خلک یې ښایسته وي او خلک په مخونو نه ښایسته کېږي خلک په زړونو ښایسته کېږي خلک په خویونو ښایسته کېږي خلک په کارونو ښایسته کېږي د دې ښایسته ښایسته کلي یو محترم ښاغلي محمد جمال دلسوز صاحب سره خبرې اترې کوو چې د کلي په هکله ته نور معلومات واخلو زمونږ دا کلی د سواتو کلی دی او سواتي خو څنګه چې تاسو ته پته ده د سوات نه د اخوند دروېزه بابا سره په لښکر کې راغل دي او زمونږ په دې هزاره کې آباد شوي دي زمونږ په دې کلي کې د سواتو درې غټې قبیلې دي یو ته وایي میرخان خیل یو ته وایي خواجه خیل او یو ته وایي غازي خیل دا درې زمونږ غټې قبیلې دي په دې ځای کې آبادې دي په دې کلي کې او د دې اوس د وخت دې سره سره خو لکه دوی یو بل نه هغه رشتې لرې شوې لیکن په ابتدا کې دا ټول تقریبا لکه د یو نکاح اولادو او دلته راغل دي آباد شوي دي موږ چې د سوات نه دا خلک څنګه راغل دي نو دې علاقه کې چې دی دا د هندوانو او د سیکانو نه فتح کړ ده او دلته آباد شوي دي نو بیا څه خلک چې کوم دی زمونږ د سوات نه چې راغل دي نو هغوی هلته چې کوم ورور پاتې وو نو هغه هم ځان سره راغوښتی دی دلته آباد شوي دي او ځینې داسې خلک دي چې هغوی یو ورور هلته پاتې دی او یو دلته آباد شوی دی نو اوس هغه خلک یو بل چې دی د وخت تېرېدو سره دومره لرې شو چې هغه یو بل پېژني هم نه زمونږ دا قبیلې چې کوم دي د دې شاخونه اوس هم په خواجه خیله کې او د هغې خواو شالاکو کې موجود دي لږ د کلي خلک زیات چې هغه زمینداري کوي او په سعودیه کې او نور چاته پیرا ملازمتونو هم کوي سرکاري ملازمتونو کې هم ډېر خلک دي او تعلیمي ماحول هم مخکې تخور زوړ وخت کې تعلیم نه و اوس الحمدلله ډېر پکې و اډوکیټ مو څخه شته دی ډاکټرانو مو څخه شته دی او انجینرانو اوس هلکان چې دی شروع دي انجینرین کې هم کال نیم کې فارغېدو والا دي نو الحمدلله اوس د زمانې سره سره تېرې زموږ دا خلک هم لږ بیدار شوي دي اوس په بخور روان دي دلسوز صاحب کلام راته هم واوروئ دلته زمرد لرو سره زر لرو تانبا لرو دلته هر نعمت شته خو اختیار پرې د بل چا لرو او ځان له د جنت یوه ټوکړه په دې دنیا لرو ځان له د جنت یوه ټوکړه په دې دنیا لرو څوک که څوک زړن لري نو موږ هم پښتونخوا لرو موږ د چا جابر ظالم د ظلم نه یریږو نه یره که لرو نو په زړه کې یره د الله لرو او لر یو کبر یو د خالد بابا بچانې ټول لریو او کبریو د خالد بابا بچانی ټول ولی اخر ولی دا نفاق په زړه کې بیا لرو او تخم د نفاق دلته اغیار داسې کرلی دی تخم د نفاق دلته اغیار داسې کرلی دی
منگ اوس تلا سا په هر کور شور غوغا لرو او منگ کې د اسلافو ا قدرونه لا ژوند دي منگ کې د اسلافو ا قدرونه لا ژوند دي ننګ لرو غیرت لرو پښتو لرو حیا لرو ګورو چې درور لاس مې درور په وینو رنگ دي اوس مو په چانه رسی خو درد یې خامخا لرو او خدای دې دل سودا په دې خاوره امن راولي خدای دې دل سودا په دې خاوره امن راولي دغه مو دوا ده بس هم دغه تمنا لرو ډیر مننه ډیر مننه مجنونه چې مشهور کماوم پاکلی پکلی خبرې اوس زمونږ کېږي لیلا کلی پکلی د ټپې وار را سره کېده د ټپې وار را سره کېده ما له بې واره ټپې خوند نه راکوي نه ترنم یو ډېر خوږ څیز دی پایې کې که ټپه ویلی کېږي که غزل ویلی کېږي که لوبه ویلی کېږي که چاربیته ویلی کېږي په خلکو اثر کوي او ډېر خوند کوي نو زمونږ سره یو ښاغلی منور خان صاحب ناست دی د هغې نه په ترنم کې سه اورو بله دا خبره ده چې د وخت په وخت زمونږ رڼا کله کمیږي کله زیاتیږي کله وریز شي کله لوړ شي نو دا راسره زغمی او ګورو چې ښاغلی منور خان دا محفل څنګه ښایسته کوي دی بسم الله کشتی کې ناست ما دی لا اله نو چپی وهم وخما پوری بشمای زه د هغې نو هغې ولې غلامیم سخی نوم دی که نوم دی چې ړانده ړانده بنا که بنایی سوچ می دماغ کی سوچ می دماغ کی نو نکنو زچ پداسی پداسی بیوفا بیوفا مینه دمائی خیس می دی تورو خیس می دی تورو غرونو خوخ دینو پا بازارینو پوڑو ڈیرا یک ڈیرا تیرو تیمائی سوک کی پشنو ستر گمائن شی پشنو زنگلو زنگلو که دشپی کشپینو سبا کبینائی سوک چه پتورو پتورو سترگو منشینو پتورو غرونو پغرونو که دشپی یشپینو سبا کبی بس ده پدغا یا پدغا زه بپریدونو زه چه راتما راتما وربالی نوی یکنوی جوڑو نائی ډېر مننه منور خان لالا خوشحاله شي ګرانو کتونکو یو زلمی شاعر لوري ته ځو ښاغلی ذوالفقار فرحت زه چې کلام ته واورو بیرته راځو مننه عباسین یوسفزی صاحب هغه کوڅه هغه چمګی پاتې شو خالي ګوګل سوی زړګی پاتې شو حالات خو ډېر دي بدل شوي خلکه حالات خو ډېر دي بدل شوي خلکه چرته ګودر چرته منګی پاتې شو لا خو په موج کې د ځوانۍ نه وچې لا خو په موج کې د ځوانۍ نه وچې په پړي خور ته سادرګې پاتې شو ستا د هجران لمبو وخلې زړګې ستا د هجران لمبو وخلې زړګې لمبه لمبه شو لوګې لوګې پاتې شو کډې د یار مې لاړې بل کلي ته کډې د یار مې لاړې بل کلي ته ځنې خوړلې دیوالګې پاتې شو د ډېر غمه شه فرحت بېزانه د ډېر غمه شه فرحت بېزانه ګوته په خوله ورته مرګی پاتې شو ګرانو کتونکو تاسو ته معلومه ده چې نن زمونږ پړاو په کوم کلي کې دی تاسو ته یاد به وي چې مونږ ویلو چې دا بیلو کلی دی او دا په اوږۍ مانسېره کې دی د کلي ټول ښایسته ښایسته خلک زموږ سره ناست دي د کلي شاعران د کلي مشران تاسو واورېده زلمي مو هم واورېده اوس راځو د کلي فنکارانو لوري ته نو څه شو هغه فنکاران از محمد خان او د هغه ملګرو ته خواست دی چې راشي او دا ماشومان ټول په انتظار دي چې کله به ټنګ ټکور راځي نو از محمد خان دې ځان راورسوي سره د ملګرو